السلام علیکم. ستا په فیسبوک او انسټاګرام واتس اپ باندې دا ګول دایره راغلی ده، تا ته پته شته دا داسې شی څومره اهم او څومره مفید څیز دی د هغې کس دپاره چې څوک پرې پوهېږي د هغه دپاره څومره مفید څیز دی. لکه ګوره مثال کې طور پر یو 5000 شو، د 50,000 روپو نوټ شو، هغه ته یو څاروي له ورکه، نو هغه به یې څه وکړي؟ و به یې چوپي، و به یې شلی، و به یې ورته ځکه هغه پرې پوهېږي نه. انسان له ورکه چې د خوشحالۍ نه ته ټقې وکړي چې هلکه خوند خو یې وګوره 50,000 هغه د دې په قدر و قیمت باندې پوهېږي. ځکه دغه شانتې دا مفید دی، خو د هغې کس دپاره چې څوک د دې د قدر و قیمت نه خبري چې دا داسې شی زه به تا لږ پوهه کړم چې داسې شی. تا ته پته شته چیټ جی پي ټي چې کله لانچ شو، نوم به یې اورېدلی و که نه؟ چیټ جی پي ټي، چیټ جی پي ټي، چیټ جی پي ټي د آرټیفیشل انټیلیجنس یو چیټ بوټ دی. دغه شانتې کې دا هم د آرټیفیشل انټیلیجنس یو چیټ بوټ دی. د آرټیفیشل انټیلیجنس د چیټ بوټ څه مطلب شو؟ مثال کې طور پر مخکې به چې تا یو ټاپک کتو په یو څیز به ځان پوهیو، نو تا به په ګوګل کې سرچ وکړو، ګوګل صاحب به تا ته یو 15 ویب سایټ راواړولې وي، اوس پکې ځان لږ ګوره. د دې مثال داسې و د ګوګل لکه لایبرري به یې ته کولاو کړو، ځان له پکې کتاب وګوره راواله. نو اوس کتاب کتل څوک کوي؟ تا ته پته شته د چا د زړه زوري ښه پې پوهې کتاب کولاو کې ګوري ټاپک ګوري، په خپله پې ځان پوهې څومره ګران کار دی. دغه شان به هغه تا له پوره یو آرټیکل درکړو چې ځان له وګوره. لکه زه تا یو مثال در کوم. مثال کې طور پر یو کس ورته وي چې دا مالټه ماله څنګه ده، ښه ده راله نه ده ښه راله، څه فایده راله راکوي، د انسان دپاره مالټه څنګه ده، داسې یو تپوس یې وکړو. اوس د ګوګل نه که به دې دا تپوس وکړو، ګوګل به تا ته پوره کولاو کړو چې مالټه د پلان کې فیملي سره تعلق ساتي، پلان کې جینس ده، په پلان کې موسم کې کېږي، داسې د دې انګریډینټس دا د انګریډینټس په دې کې موجود دي، دا د کمپوزیشن دی، د هر انګریډینټ به ځان له ځان له پرپړه لیکلي وه لکه څنګه چې یو کتاب وي، نو هغه د چا نه کتلی کېږي، ښه درته پته ده. چیټ بوټ به څه چل کېږي؟ د ده نه که دې تپوس وکړو چې ما له مالټه څنګه ده، یا انسان له مالټه څنګه ده، یا انسان له مالټه څه فایده ورکوي، دی به ته ډایرکټ په داسې انداز کې ووایي لکه انسان چې تا ته جواب درکوي، لکه یو تکړه پوهه استاد چې تا ته جواب درکوي چې ګوره بچې په مالټه کې دننه وایټامین سی موجود دی. وایټامین سی اسکاربیک اسید دی، او اسکاربیک اسید ستا امیونټي قوت مدافعت مضبوطوي. د دې مطلب دا دی چې په تا باندې به بیا بیماریانې په اسانه حمله نه کوي، ته به صحتمند دي. نو داسې په یو څو جملو کې به یې ته داسې کنکلوډ کړي، ته به وایې که دا ما له استاد جواب راکړو، یو انسان جواب راکړو. د دې چیټ بوټ نه چې څه قسمه تپوسونه ته کوې، که ګپ هم ورسره لګي، د هغې طرف نه به تا له انسر داسې راځي، ته به وایې چې زما څه انسان لګیا دی، مشین راسه نه دی لګیا. نو په دې وجه باندې د ګوګل غونډې کې د ویب سایټ سرچ ویب سایټس په ځای باندې چې سړی کتاب وکولاوي او ګوري او د زړه زور شته دی، نو کتاب خو څوک ګوري، نو د یو استاذ انسر تا ته په ساده زبان کې میلاویږي، په اسانه باندې درته علم در کنوی کولی شي، نو خلک زیات دې طرف ته راتاو شو. نو دقه چې کله چیټ جی پي ټي لانچ شو، دا چیټ جی پي ټي دی یو غوبل شروع چې دقه شانتې کې آرټیفیشل انټیلیجنس والا چیټ بوټ دی او غټه فایده ورکوي او داسې ورکوي. خو مسله په هغه کې دا وه چې چیټ جی پي ټي و په پیسو، اوس هم په پیسو دی. چیټ جی پي ټي 3 فري و چې کوم 4 ورجن د هغې رالی په پیسو، اوس هم په پیسو ده، په پیسو به اخلي اله به ته تپوسونه کوي، جواب به درکوي، فري درته نه میلاویږي. میټا اے آی چې کوم لانچ کو، دا میټا کمپني ده د مارک زوکربرګ صاحب نه دی، دا د هغه کمپني ده. فیسبوک او واتس اپ او انسټاګرام د ټولو اونر هغه دی، په دې کمپني کې هغه دی مینیج کوي. دوی ورسره خپل چې کوم اے آی چیټ بوټ لانچ کو، نو دا بالکل فري دی. اوس د دې دواړو مقابله دا شوله چې دی په پیسو کوي او دی فري ورکوي، او بل دی یوزر فرینډلي. د یوزر فرینډلي مطلب دا چې د آرټیفیشل انټیلیجنس چیټ بوټس نه دي، دا په مختلفو نورو ویب سایټو کې شته. خو ویب سایټ ته تلل، هغه کولاوخل زیات خلک پرې پوهېږي، نو دا به یې کولاومه څنګه، ویب سایټ به ورکومه څنګه، بیا به کوېشن څنګه هم نه به پوهېږي، یا ساین ان مسلې پکې چې خپل جیمیل پکې ساین ان کوي، ایمیل ورکړه، هله به سره خبرې کوم، نو هغه ګرانې خلکو ته. واتس اپ د یوزر فرینډلي، په دې کې خو عام سړی هم د بل کس سره ګپ لګولی شي، جټ سړی پس نه پوهېږي، وایس پکې ریکارډ کوي. واتس اپ د یوزر فرینډلي په اسانه استعمالېږي. او دا میټا اے آی په واتس اپ کې دی، مطلب داسې دی لکه په واتس اپ کې چې تاسو یو داسې کس فرینډ دي چې هغه تعالی د هر یو خبرې جواب ډېر په اسان انداز کې درکولی شي. انسان د کیمستري تپوس ته کې، د فزیکس تپوس ته کې، د بایولوژي تپوس ته کې، د ډاکټر نه چې کوم تپوس کې هغه تپوس ته وکړه، د انجینر نه چې کوم تپوس کې هغه ته وکړه، د وکیل نه کې هغه تپوس ته وکړه، د مولا نه کې هغه تپوس ته وکړه. دې به تعالی د انسان په شکل کې جواب درکوي، لږ په اسان فهم سره ته به پرې پوهېږي، نو مزه به درکوي، په اسان هم کولی شي، یوزر فرینډلي دی. نو په دې وجه باندې د مقابله شوه. اوس د دې سره ډېره زیاته سخته خبره دلته دا راځي چې دا چیټ بوټس دي، د دوی ټریننګ څنګه شوی دی یار، چې دې تعالی داسې جواب درکوي لکه انسان چې دله جواب درکوي، دا شوي څنګه دي؟ په دې که ته پوه شي، ته به په دې هم پوه شي چې دا چیټ بوټس کې دا مقابله په فیوچر کې ګټلو والا څوک دی. دې ته موږ وایو LLM. د دې LLM مطلب دا دی چې لارج لینګویج ماډل. خو د لارج لینګویج ماډل څه مطلب شو؟ ګوره لومبی خو لینګویج ماډل مطلب دا چې یو کس ته لینګویج ښودل. یو ماشومي ژبه نه ورځي که نه، ژبه زده کوي. یو طوطي
خبرې نشي کولای انسانانو څخه پاتې شي خبرې زده کړي لینګویج ماډل لینګویج زده کول الفاظ زده کړي خو الفاظ په صحیح ترتیب کې زده کول دا لینګویج دی لکه مثال کې طور پر زه تاسو ویم چې زما نوم طارق پټان دی زه یو معلم یم دا خبره اوس یو ماشوم زیات کړي نو هغه په داسې انداز کې نشي ویلی نو هغه ګډې وډې وایي زه طارق پټان معلم یم زما نوم داسې دغه شانتې توتي هم ویلی شي لږې په ترتیب کې چې څونه ښکلي ترتیب کې کولی شي د لینګویج ماډل هغومره ښه دی داسې په مشین کې مخکې وو د هغوی لینګویج ماډل هم دغه ځای پورې مختص و اوس دغه ماشوم او توتي خو بیا هم په ترتیب کې دا به یاد کړي چې زما نوم طارق پټان دی زه یو معلم یم خو دله کو د یو ټاپک ورکړو مثال کې طور پر ډایجسټیو سیسټم باس پې وکړه او بیا په داسې ترتیب کې باس کول چې انسان یې کوي نه ماشوم کولی شي نه توتي کولی شي او نه پخواني چې کوم چیټ بورډ سو لکه متکلم وغیره هغوی کولی شي اوس دوی په دې باندې دومره خواري وکړله چې دې ته اوس موږ وایو لارج لینګویج ماډل دومره د الفاظو ذخیره دومره علوم وله ورکړه دومره علوم ورکړه الریډي په انټرنیټ باندې بلا شی جمع دا را جمع کول او مشین له ورکول لږ اسان شوي نو په لارج مقدار کې چې ولدا ته ورکړي دې تا ته غړ غړ ټاپکس هم بالکل په اسان فهم سره په انساني انداز کې تا پوهولی شي نو دې ته اوس دې ساينس ته موږ وایو لارج لینګویج ماډل LLM اوس صرف دوه الفاظ دوه جملې نه پوره تپوسونه دې کوه چې اسټرانومي څه شی دی په دې کې موږ ستوری څنګه ګورو نیوټران سټار څه شی دی پلسار سټار څه شی دی بلیک هول څه شی دی هورایزن څه شی دی ایونټ اف هورایزن څه شی دی لیور څه کار کوي WBC څه کار کوي مکمل به درته وایي لارج لینګویج ماډل اوس دا دوی کوي څنګه خبرې دا ساينس دوی په دې چیټ بورډ باندې اپلای کوي څنګه په دوه طریقو باندې په دوه سټیپس کې یو ته موږ وایو پیرامیټرز بل ته موږ وایو ټوکنز پیرامیټرز څه شی دی پیرامیټرز ته عموماً ستا دماغ دی بس چې څومره علم پکې ږدلی شي څومره علوم پکې ږدلی شي چې څونه سیوا علوم هغومره سیوا پیرامیټرز دې خوا لږ وګوره چیټ GPT نه دی دا په 175 بلین 175 بلین 115 اربه پیرامیټرز باندې ټرین شوی دی بل طرف ته که ته میټا AI وګورې هغه په 80 بلین باندې 80 بلین 80 بلین پیرامیټرز باندې ټرین شوی دی دې خبرې مطلب دا شو که ته په علم میدان کې وګورې د سره علم ډیر زیات سیوا دی دنه یو په دوه وسه سیوا دی دته په دومره ډیرو خبره پته چې هغه به دته پته نه علم وسره ډیر زیات سیوا دی دته وایي پیرامیټرز صحیح شو دا پیرامیټرز د انټرنیټ دور د مختلفو ویب سایټونو خو په اسانه باندې یو ځای نه بل ځای نه راجمع کړي او دوی په یو خاص ترتیب کې ورکړي دي اوس هغه په ترتیب کې راایستل او انساني شکل کې جواب ورکول نو دا کمیونیکیشن چې څنګه انسان زده کوي داسې دا دوی ته زده کړی دی د څه په شکل کې د ټوکنز په شکل کې دي ته موږ ټوکنز وایو چې کوم لفظ به ته مخکې لګي کوم به وروسته لګي څنګه به سوال انالایز کوي چې دلته په کوم انداز کې سوال لیکلی چې په هغه انداز کې جواب هم راشي نو بیا که ته ټوکنز ته وګورې که نه د 175 عرب پیرامیټرز نه دي دا علوم دا په 300 عرب ټوکنو باندې ټرین شوی دی خو بل طرف ته که ته دا میټا AI وګورې د صرف د 8 بلین پیرامیټرز په 1400 عربه ټوکنو باندې 1.4 کرب ټوکنز باندې ټرین شوی دی د دې مطلب اوس دا شو چې علم خود د سره د دنه سیوا دی خود د پویولو انداز د دنه مضبوط دی ځکه د ټوکنو د ټریننګ ټوکنز ډیر زیات دي په زیاتو ټوکنو باندې ټرین شوی دنه کته تاسو وکړئ کنه اردو کې په انګلیش کې پښتو کې جواب بدر کې دته له هغه شان اردو هغه شان پښتو کې جواب نه شي درکولای سمپل ساده اردو پښتو ویل شي ځکه د سره علوم دونه نشته بلا شي تاریخ او ساينټیفیک ایویډنس د سره شته د سره نشته خو کو دي تاسو وکړو د چې د انسر درکې یو انساني انسر بدل په بهترین انداز کې درکې خو د پشان باندې د بدل په بهترین انداز کې انساني انسر هم درکې بیا به سره 15 شپږ انالوجیز اگزامپلز د سي درکړي چې دا خبره ستاسو دماغ ته درټک کوي نو کمیونیکیشن سټایل د ډیر زیات خولې دي نو دا دوانه زمارو په دې ټایم کې دي خپ مقابله کې خو د سره پلس پوینټ دا دی چې دا په یوزر فرندلی چې الریډي مشهور هم دی په خلکو کې په هغه اپلیکیشن کې دنه واتس اپ کې پروت دی او فریم دی نو دا د سره یو پلس پوینټ دی اوس بیا مخکې پته لګي چې څوک څونه مخکې ځي او څومره انسانانو ته اسانتیا پیدا کېږي په اسانه باندې په یو ځای کې ناسي یو تپوس ذهن ته راغلی د هغه نه وکړو هغه ولې په اسان فهم کې جواب ورکړي په خپله ژبه کې دننه وایس به هم په دې کې ډېر زر زر دوی انکلوډ کړي بیا ته صرف داسې تپوس کوو په وایس کې به دله انسر درکوي صحیح شو نو داسې دوی ټرین کېږي اوس خبره دا ده چې دې کې یو خبره بله چې دا میټا AI په یورپ کې بلا خلکو وی چیرې دا موږ نه استعمالو ځکه دا زموږ ډیټا لیک کولی شي زموږ پرسنل ډیټا لیک کېږي د هغې نه موږ ته خطره جوړېږي او داسې بلا خلکو دلته مو وي نو زما وروره د دې ساينس ته هم ځان خبر کړه دې ته موږ وایو انکرپشن دا سوشل پلیټفارمز دي ډېر غړ غړ بزنسمینان دی چرته هم دا غلطي نه کوي چې ستا ډیټا د دنه په خطا کې لیک شي او بل کس له په لاس باندې ورشي تر څو پورې چې ستا نه غلطي نه شي دوی به هغه نه کوي ځکه د دوی بزنس په دې باندې فلاپ کېږي د دوی د ذمواري دی او تاسو ته بله دلته کې لیکلي یې end to end انکرپټډ د ساينس ته موږ انکرپشن وایو د دې څه مطلب شو زه تعلق په دې باندې پوه کوم مثال کې طور پر ته یو کس نه پیسې دی او ته وایې چې زما هغه پیسې پلان کې ځای ته راولېږه اوس تاسو دا یاره ده
په منځ کې چېرته هیکر هیک نه کړي زه به معلوم کړي هلته به راپسې راغلی ملګری به یم راله بامبته کړی زه به یم بامبته کړی او پیسې به یې وړي بیا به څه کوم اوس دا دوی څه کوي خبرې دوی چې کله ته دا میسج هغه ته کې دا میسج داسې کېږي ته په انګلیش کې ووایه داسې سینډ می مای منی ټو پلان کې لوکیشن څه ځای دی ورته یاد کړو دوی بیا دې ژبې ته واړئ اوس دته وګوره چاینیز ده جاپنیز ده ایلینز دي چا لیکلي دي څوک پې پوهېږي نه دا دې تشی لکه د ډاکټرانو خط دی څوک پې نه پوهېږي ښه اوس چې کله دا هغه ته ورسي که نه نو هغه ته به دا واپس دې ته اوس موږ ډیکرپشن وایو دا انکرپشن دی دا ډیکرپشن دی واپس په دقې الفاظو ته واوړي چې سینډ می مای منی ټو پلان کې لوکیشن زما پیسې پلان کې ځای ته راولېږه نو دا یو ته کتی شي نمبر 1 کس او نمبر 2 چاته چې لګي صرف هغه کتی شي په منځ کې د چا هغه دادام نشي کتلی د یو هیکر رالی هیکم کو وایم غستو چې هلکه ډیټا ولې لیک کړمه او معلومات یې وکړمه چې دې څه کول واله دی نو هغه چې کله دا وګوري که نه وایي به چې دا د ایلینز ژبه ده جاپنیز لیکلی سر به ګرئ او وایي به چې مړه پرېږده قلار به تي شو د دې شي نه به قلار شو اواز دې پخپخې راځي دا به وایي نو دې ته موږ وایو انکرپشن صحیح شو دې ستا ډیټا لیک کولو له نه ورکوي د دې نه علاوه دا یو خبره ده چې په هارډ کې د دوی سره د خلکو ډیټا راځي او دقه خو ما تاسو ته زما یو لیکچر دی هغه تاسو وګورئ الګوریدمز د جال ایکسپلین بای طارق پټان ورکړه چې څنګه د الګوریدمز په استعمال سره د زیاتو خلکو انفارمیشن یاد ساته چې څومره د زیاتو خلکو انفارمیشن ستا سره او کوم راغه ستا په کنټرول کې دي د بزنس لحاظ سره لکه مثال کې ته ورته په دې باندې سرچ کې د چیټ بوټ نه تاسو کې چې چیټ بوټ صاحب دا راته وایي د نور د شیشې ارزان شوی د شی لګول غواړي خو کم پکې خدای پوهه پې نه یم پوهه مې پکا اب دې پوهه کی خو کسان به خبر شي لکه سړي ته ضرورت دی ډایرکټ به بیپاریانو ته راټول شي مال کمیشن نه کوي زه د لګاک در کوم بزنس هم کوي د هغې نه علاوه د پولیټیکل سیاسي پروپاګنډیم خورولی شي په هغې خلکو کې چې د خلکو دماغ درته معلوم دي خلک ته تپوسونه کوي د هغې علاقې خلکو ته معلوم شوي نو د پولیټیکل پروپاګنډا په ترو باندې خپل پاور مینټین ساتلی شي او دقه شان به دجال پاور مینټین ساتي د دې الګوریدمز کنټرولر چې خلکو په سم ایمان راوړی صرف هغه خلک چې کوم خلکو کې خپل عقل استعمال هغه لیول والا نه صرف هغه خلک یادوم نو د هغې په ترو باندې به دا یو سیسټم هم کنټرول کړي دا د هغه لیکچر دی هغه ته وګوره تا پته ولګي نو د دغه ډیټا سره بیا دغه یو ایشو ریلیټډ ده هغه ریلیټډ شته دی او هغه بیا په هارټ کې راځي باقي چې چا کې خپل عقل که نه نو د انساني عقل نه یاد ساته دا چیټ بوټ په زندګۍ کې هم چېرته نشي مخکې کېدی دا خبرې هم کېږي او ډېر ښه ایکسپرټس نه اکثر زه اورم چې هغوی وایي چې دا چیټ بوټس به دومره ایډوانس شي چې د انسان به د دې دنیا نه خاتمه وشي دا دنیا به هم بیا دوی چلی دومره به د آرټیفیشل انټیلیجنس مخکې لاړ شي نو دا هسې بکواس دی هسې ریومر دی افوا ده زه درته وایم دونه خو خطرناک دي چې په میزایل سیسټم کې یا په نور څه کې ته فټ کې انسان غرق کولی شي خو ځان به مو غرق کوي داسې پاسبل د سره ده نو چې انسان ختم شي او دی دا دنیا چلی دونه هوښیار شو مطلب د انسان نه هوښیار شو دا نشي کېدی ولې زه تا ته د هغې یو مثال هم ښیم په انسان کې الله تعالی یو سکل کې ښودلی دی ریزنینګ داسې نور هم شته دا زه جسټ مثال در کوم چې ته پرې پوه شي دا ریزنینګ د دې چیټ بورډ هغه دا هم نشي کولی څنګه ما د دې چیټ بوټ نه تپوس وکړو ما یې داسې کار دی دا راته ووایه چې هو از د لاست پراپټ آخري پیغمبر څوک دی نو ده ماته څه وي خبرې وایي په دې کې اختلاف دی ښه مې څنګه اختلاف دی وایي په جوډایزم کې وایي چې موسی علیه السلام آخري پیغمبر دی موزس په کرسچانټي کې وایي چې جیزس مطلب عیسی علیه السلام آخري پیغمبر دی سناتن درم مطلب هندویزم چې ورته خلک وایي هغې راته یادو چې په دې کې وایي چې په کلیوګ کې به کل کې اوتار راځي هغه به آخري او وایي په اسلام کې وایي چې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم دا آخري پیغمبر دی نو وایي دغه خو اختلاف دی خانو ما داسې کار وکړو ما ورته ووایي دا راته ووایي چې په دې کې ستا په خیال کم صحیح دی ته ما ته څه جواب راکړو خبرې وایي زه یو اے آی چیټ بوټ یم دې ځای کې ته بېوسه یم د دې جواب نشم درکولی اوس ټیک د دوی سره د خپل بزنس هم یو غم دی چې چا دلزاري ونشي بزنس لاړ نشي خو د دې جواب د چیټ بوټ په حقیقت کې راکولی هم نشي ته وایې ولې زه تا ته د هغې سټرانګ پروف مضبوط پروف درکم ته د ده نه وغواړه ایویډنسز چې موسی علیه السلام آخري پیغمبر دی کوم خلک چې دا خبرې کوي د دوی ثبوت څه دی دی به د ثبوتونو قطار راوړي بیا ورته وایي کرسچیانټي دی به د ثبوتونو قطار راوړي بیا ورته وایي کلکي اوتار ثبوتونو قطار به راوړي بیا ورته وایي پیغمبر علیه السلام آخري پیغمبر دی د دې ثبوتونه دی به هم د ثبوتونو قطار راوړي اوس به تا ته کلیر ښکاري چې د ده په دې خبره کې او په دې خبره کې د ځمکې او د اسمان تضاد راځي ښه نو چې تضاد راځي دې نه ته تپوس وکړه دا تضاد نه دی دی به تا ته دقه انسر وایي هر څومره هم چې اډوانس شي چې زه اے آی چیټ بوټ یم ما ته اوس د دې اندازه نه لګي زه د دې څه چل وکړم دې ته موږ وایو ریزنینګ سکل دا ریزنینګ سکل چې انسان نه ډیولپ کړی نو دا چیټ بوټ خو انسان په خپله جوړوي ده کې دا د سره ډیولپ کېدی نشي دا په دې اړه پوهېږي نه چې زه کمپیر کړم حالان کې چې انسان په خپله سټډي وکړي او د عقل استعمال وکړي څنګه چې قرآن مجید کې الله تعالی وایي چې افلا تعقلون څو سوه پیرې الله تعالی ویلي دي نو هغه عقل استعمال دی نشي کولی چې که نه یار دې کې کلیر تضاد دی او په دې ځای کې هم د پیغمبر اسلام په باره کې پیشنګویانې دي دلته هم دي دلته هم دي د دې مطلب دا دی چې د ټول د ثبوتو او د دلایلو په موجودګۍ کې دا عدالت اعلان کوي چې آخري نبی خاتم النبیین صلی الله علیه و وسلم هغه صرف او صرف حضرت محمد صلی الله علیه
علیه و آله وسلم دی بس دې ریزلټ دی رسیدلی نشي دا ریزنینګ سکل دی کې نشته بل مثال درکم ځکه په دې نه پوه شوی د جمهوریت تپوس مې ته وکړم څنګه چل دی په جمهوریت ته څه سوچ دی په دې دنیا کې شته که نشته د انډیا تپوس مې ته وکړم په انډیا کې څنګه چل دی وایي په انډیا کې وایي زه درته وایم انډیا د دنیا لارجسټ بګیسټ ډیموکراسي ده ما یې ښه توره خو دې وکړله ته خبر نه یې چندیګړ کې څه چل شوی په کیرلا کې څه چل شوی د مختار انصاري سره څه چل شوی سړی مې رئیسار کو سړي نه وارو پار خطا شوم اوس ولې انسانانو ته خو ښکاري به بار داسې چې دا جمهوریت دی هغه دته ښودلي دی وایي دکې دا ریزنینګ سکل نشته دی چې اوس ریسنټلی دا کوم چل وشو دا په جمهوریت کې الاوډ دی که نه سپیسیفیکلي چې د هغې تپوس وکړه بیا به یې ته ووایي خو چې جنرال ته کې بیا دته د دې پته نه لګي ریزنینګ نشته ځکه بلکې ته د پاکستان تپوس وکړه زه هغه به تا ته ووایي بیا به ته په خپله انالایز کړې چې دی څومره هوښیار دی دې ته وایي ریزنینګ سکل د سره علم ډېر ښکلی دی ډېر ښکلی دی پوهې ریزنینګ نشي کولی او انسان په شعور کې ریزنینګ سکل نه دا ډېر زیات اهم دی داسې د دې نه علاوه کریټیکل تھینکینګ هم دی ډیسیژن میکینګ هم دی او دا ټول هغه سکل دي چې دا یو ارټیفیشل چیټ بوټ په دې عمر کې نشي ډیولپ کولی په دې وجه باندې دا خبره خو مې ټوټلی فلاپ کړه د سرچ اپریشن په تر باندې چې دا خبره چې دا چیټ بوټس په دونه هوښیار شي چې انسان به دنیا نه ختم شي او دی به دا دنیا چلی دا ټوټلی زیرو او غلطه خبره ده باقي خبره داسې ده چې دا چې کوم چیټ بوټس دي که نه یاد ساته د دوی نه ته ډېره غټه فایده اخیستی شي تا ته ما د 50,000 روپیو هغه مثال درکړو چې څوک پرې پوهېږي په ځای باندې ناست ښه مزېدار تپوس ترې کولی شي که دا استعمالوي ښه خبره ده په پیسو باندې او که نه دا فری ده اویلیبل دی نور هم ښه خبره چې دا استعمالوي څه قسمه کوېسچن یې د دنه ته کولی شي هغه شانتې مضبوط ریسرچ کولو کې تا ته ما وویل ریزنینګ سکل کریټیکل تھینکینګ ډیسیژن میکینګ د دې نشته هغه لیول ته دې نشي رسولی هغه خواري به ته په خپله کې انساني او د انسان په شان ایکړ به کې باقي چې کوم داسې په هسټري کې څه فیکټس دي یا انټرنیشنل ریلیشن کې څه مسله چلیږي یا په جیو پالیټکس کې نو په هغې کې څه کافي حده پورې تا سره مدد کولی شي په پوهه کې په انساني انداز کې په بهترین انداز باندې پوهې باقي چې وسته خپل شعور یو ځای کې نو ډېر په اعلی لیول باندې مخکې تللی شي نو دا ستا په نالج کې ډېر ښکلی خپل نالج اپډیټ ساتلی شي خپل ځان اپډیټ ساتلی شي په هغې کې موډیفیکیشن کولی شي چې د دې استعمال ته وکړي جزاکم الله خیر